شان او مرتبه دی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ورونو وګورو الله تبارک وتعالى تمام پیغمبرانو ته ډېر لوی کمالات ور کړیو او هر پیغمبر ته ډېر لوی شان ور کړیو خو چې کومه شان او کومه مرتبه دی مونږ او تاسو پیغمبر ته الله ور کړیو دا یو لوی مرتبه لکه څرنګه حضرت نوح علیه السلام ل خپل قوم خلق راغلل او ورته عرض کی چې د الله رسوله د الله په دربار کې عرض وکا د الله په دربار کې فریاد وکا د الله په دربار کې موږ لپاره دعا وغواړه چې الله تعالی موږ له عذاب را نکي په عذاب کې مبتلا نکي نو بیا نوح علیه السلام د الله نه دعا وغوښتله الله ته فریاد وکړلو الله ته عرض وکړل چې یا الله ما په قوم باندې عذاب مه راولې خو قربان مې کې د نبی علیه السلام مرتبې نه د نبی علیه السلام درجې نه چې قوم ولا نه را درومي چې موږ لپاره دعا وغواړه د الله نه چې الله موږ نه عذاب لري کی بلکې الله ورته فرمایي وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم اے محبوب کریم علیه السلام الله نه دی چې الله تعالی دغه کفارو ته عذاب ورکي هغه پورې به الله عذاب نه ورکوي تر څو پورې چې ته په دغه قوم کې موجود وي نورونو دا مرتبه دی حضور نبی کریم علیه السلام دو بل دا چې هر یو پیغمبر رحمتو حضرت آدم علیہ السلام رحمت حضور نبی کریم علیہ السلام هم رحمت ته نو دا غرنګ عیسی علیہ السلام هم رحمت ته حضرت ابراهیم علیہ السلام مبارک هم رحمت ته خو قربان مکه دی نبی کریم علیہ السلام نا نبی علیہ السلام رحمت سره سره للعالمین دی رحمت للعالمین دی د تمام عالمین لپاره رحمت ته ول تعالی رحمت را لګي